Assalamu alaikum. Students, among Sara the chapter number 12. Among Sara the chapter number 12, Electromagnetism, chapter 12. Take show the second year. Electromagnetism problems دی. لاولنی نمبر پرابلم کې وای یو وایر دی ټیک شو په کې کرنٹ فلو کوي د دنه په څومره فاصله باندې یو وایر دی چې په کې 10 امپیر کرنٹ روان دی دغه نو په څومره فاصله باندې دومره میګنیټیک فیلډ جوړ شي دا زموږ سره یو کوېسچن دی ٹھیک شو نو ما ډایرکټ امپیرز لا یوز کړه په امپیرز لا کې ما دا آر دی خو راوړو او دا بی می دی خو راوړو ټیک شو د آر او د بی می سبسټیټیوشن وکړو یونټ پرمیبیلیټي اف فری سپیس تیرا دا ویلیو دا د کرنٹ ویلیو 10 دا او 2 پای بی جو 2 او پای او بی دغه زموږ سره انسر راغی ټیک شو 4 سانتي میټر نیکسٹ کوېسچن کې موږ ته وایي یو سالیناید دی وی 1000 پکې ټرنز دي او ټوټل لینث یې دی 0.5 میټر میګنیټیک فیلډ جوړي 2.5 انټو 10 to the power minus 5 ټسلا وی څومره کرنٹ پکې روان دی د میګنیټیک فیلډ اف سالیناید از ما د سالیناید کرنٹ ولیکو سوري ایکویشن می ولیکو سمال ان چې کوم دی دا د نمبر اف ټرنز پر یونټ لینث برابر دی جو امی ولیکو او دا ال به دی خو راوړی جو بی ال شو او یو ناٹ ان برابر ډیویژن ته نو آی برابر شو د دی بس پکې ویلیوز پټ کړئ دا د بی ویلیو دا د ال ویلیو دا د یو ناٹ ویلیو دا او دا نمبر اف ټرنز دی نو ټوټل راغی 0.99 امپیر او چې راوند اپ کې جو 1 امپیر دی جوړ شي ښه کوېسچن نمبر 3 وای یو پروټون دی او په 90 ډیګري باندې یو فیلډ ته داخل شو د فیلډ سټرنث یې درکړی 0.1 ټسلا او 2 انټو 10 to the power minus 12 نیوټن فورس په پیدا شو دې په دغه ځکه تپوس کوي وای څومره سپیډ باندې بده داخل شوی ټیک شو په څومره سپیډ باندې بده داخل شوی دا پروټون چارج دی په 90 ډیګري داخل شو دومره فیلډ ته دومره فورس په پیدا شو فایند د سپیډ ما ډایرکټ اف از ایکوال ټو کیو وی بی فورس اون ا سنگل چارج والی ایکویشن یوز کو او په هغه ایکویشن کې می وی پاتې کو دا کیو بی می راوړو نو فورس ډیوایډ بای کیو او بی زما سره سپیډ راغی 1.3 نیوټن ټو پاور 8 میټر پر سیکنډ څلورم نمبر کوېسچن دی 8 میگا الکترون وولټ 8 میگا الکترون وولټ کائنټیک انرژي باندې یو پروټون داخل شو سوري یو الکترون دی دی پروټون لیکل خدای اکچولی الکترون دی ها یو الکترون داخل شو په دومره کائنټیک انرژي باندې یو فیلډ ته ټیک شو دای چارج دی په 90 ډیګري په 2.5 ټسلا باندې نو د په دغه ځکه تاسو کوي څومره فورس په ایکسپیرینس شو او څومره ریډیوس په دیو کې چې پای کې بده چورلې نو د دې میگا په ځای ما ولیکو 10 to the power 6 ټیک شو او الکترون وولټ برابر دی 1.6 انټو 10 to the power minus 19 کولم دا مې ولیکو ویلیوز د کائنټیک انرژي په ځای مې هاف ام وی سکوير ولیکو دا 2 براشي د 8 سره به ضرب بخوري او دا ماس براشي ډیویژن ته نو 2 چې د 8 سره ضرب بخوري دا بشي 16 او دا 10 to the power 6 چې 10 to the power minus 19 سره پلس کې دا د سره راځي پلس 6 دنه به جوړ شي minus 13 دا دنه راغی minus 13 ښه دا به زه ټیک کم په دې کې لږ کریکشن دی دا د minus 13 this is minus 13 دا چې کله تاسو په یو بل باندې ډیوایډ کوي کنه نو زمونږ سره به راشي دی سپیډ به موږ سره راشي 3.9 انټو 10 to the power 7 ټیک شو او باقي چارج خو جو ګیون دی انګل 90 دی او دا ډایرکټ یوز کوي اف از ایکوال ټو کیو وی بی ساين تھیټا دا د کیو دی دا د وی دی او دا د بی دی زره په لور کا نو دا زموږ سره یو انسر راغی او دی وی ریډیوس معلوم کنه چې د فیلډ ته داخل شي دی به چورلی دوه د وجه په د سنټریپیټل فورس پیدا کیږي نو دا آر به دی خو راوړی او دا ویلیو به دی خو راوړی ډیویژن ته نو ماس اف الکترون په پټ کې سپیډ خو الریډي چې موږ کیلکولیټ کړی دی دا سپیډ دی ښه دا په پټ کې او ډیوایډ بای چارج دی به تر ډایرکټ 0.16 میټر درکې او د خیا انسر دی ښه کوېسچن نمبر 5 ته وګورئ دی وایي که فرض کړه 10 ملي ټسلا میګنیټیک فیلډ دی یو الکترون ورته داخل شو
او 6 سانتي میټر ریډیس یې جوړ کو د الکترونو چارج او ماس کانسټنټ دی. نو د یو چکر ټایم معلوم کړه چې په څومره ټایم کې به د خپل چکر کمپلیټ کړي. ټایم پیریډ وته ویل شي ټایم ریکوایرډ ټو کمپلیټ ون ریولوشن. نو فار سایکلوټران د ټایم پیریډ از د سایکلوټران ټایم پیریډ معلوم دی. دا د ټایم پیریډ فارمولا ده. ټیک شو. 2 پای دا 2 شو، دا پای شو، د ماس په ځای د الکترونو ماس، او کیو بی دا کیو شو، دا بی شو. د دې نه راغی 3.6 into 10 power minus 9 نانو سیکنډ. ټیک شو. دا ښه آنسر دی. شپږم نمبر کوېسچن دی. وی 250 ټنز دی په یو کوایل کې، لینث یې 6 سانتي میټر دی او ویډث یې 4 سانتي میټر دی. نو سانتي میټر مې میټر ته کنورټ کو، سانتي میټر مې میټر ته کنورټ کو. ایریا څه شوه چې دې دواړو له ضرب ورکړه. دومره ټنز دی، دومره ایریا ده، په دومره میګنیټک فیلډ کې چورلی او دومره ټارک جوړی. وی څومره کرنٹ پکې فلو کېږي، کرنٹ معلوم کړئ. ټیک شو. as we know that ټارک برابر دی د NIB into cos of theta. وړو دا خو ساين دی، دا زما په خیال ما د کې لږ کرکشن به زه کومه. دا به راشي ساين of theta. ټیک شو. زه به دا هم کریکټ کړم، دا به راشي ساين of theta. او په دې کې بیا ډایرکټ ویلیوز پټ کړئ، سټریټ پکې ویلیوز پټ کړئ. ما د ټارک فارموله ولیکله او کرنٹ مې پاتې کړ، ټول ویلیوز مې دې خوا راواړول. نو دا به راشي ټارک او NAB ساين تھیټا، ټوټل ترې راغی 1.3 امپیر. 7 نمبر کوېسچن دی د ویلاسټي سلیکټر. یو میګنیټک فیلډ دی 0.105 ټسلا، الیکټریک فیلډ 2 into 10⁵ وولټ پر میټر. په څومره سپیډ پکې یو الکترون داخل کو چې د انډیفلیکټډ پاس شي. د ویلاسټي سلیکټر خو موږ سره ډایرکټ دا ایکویشن دی. ما سیده دا ایکویشن ولګو E ډیوایډ بای B. نو E مې په B باندې ډیوایډ کو، دغه آنسر ته راغی. ښه. 8 نمبر کوېسچن دی د امیټر کوېسچن دی. وی په ګیلوانومیټر کې کرنٹ دی 10 ملي امپیر. ما د ملي په ځای 10⁻³ ولګو. ریزسټنس یې دی 100 اومز. 100 امپیر امیټر ته جوړول غواړي. نو شنټ ریزسټنس معلومول غواړي. ما ډایرکټ د امیټر فارموله ولګوله. نو آی جی دی آر جی دی ډیوایډ بای 100 ماینس، مطلب آی ماینس آی جی ویلیوز پټ کړو، دغه د شنټ ویلیو ریزسټنس راووته. کوېسچن نمبر 9 دی. وی په ګیلوانومیټر کې کرنٹ دی 5 ملي امپیر، ریزسټنس یې دی 100 اومز. وی دنه 20 وولټ وولټ میټر جوړ کا. نو ما ډایرکټ د وولټ میټر ایکویشن ولګو. V20 دی، کرنٹ 5 ملي امپیر، ریزسټنس 100 دی، 39 100 اوم ریزسټنس شو. ښه. دغه آنسر دی. اخري نمبر کوېسچن دی. وی دوه وایرز دی او په دواړو کې 8 امپیر کرنٹ روان دی. ٹھیک شو. زه به ورته دلته ولیکم هم چې په دې کې هم 8 امپیر کرنٹ روان دی او په دې کې هم 8 امپیر کرنٹ روان دی او کرنٹ په اپوزټ ډایرکشن کې روان دی. د دواړو په منځ کې فاصله د 10 سانتي میټر. نو ما په منځ باندې نیمه کړه، د یو نم 5 شو، د بل نم 5 شو. نو دی وایي چې په یو وایر کې 8 امپیر کرنٹ روان دی، په بل کې 8 امپیر کرنٹ روان دی. د دواړو په منځ کې په دې باندې میګنیټک فیلډ څومره دی هغه کیلکولیټ کا. نو ټوټل ډسټنس دی 10 سانتي میټر، R1 5 شو، R2 5 شو. نو په دې سنټر کې چې کوم میګنیټک فیلډ دی نو هغه به د دواړو مجموعي. نو دا د B1 امپیرز لا مې د یو دپاره ولیکو، امپیرز لا مې د بل دپاره ولیکو. نو دا خو کانسټنټ دی که تاسو وګورئ. نو دا مې د بهر ته وویستو 1/R1 + 1/R2. نو یو ناټ آی او 2 پای، R1 د شو 0.05، R2 د شو 0.5 او چې دواړه کالکولیټ کړي 6.4 into 10⁻³ ته راکړو. دقیق آنسر دی. ښه.